پیر مصویر غازی نوے امید دے در گید ہر ظلمی دا دے سر بلوٹ شیڈنگوم ختم شی دا دے سر با دے ٹرانسفارمر چکم خاص کر ٹرانسفارمر با زیاد سوزیدے ڈیمیج کے دے با آگا ایشو بم ختم شی دا وابدا دا سر نکم ایشو دا دا بدلے انشاءاللہ مونگ پدے کے پورا کوشش کچھ دا مونگ زر زر ختم پیر مصویر غازی زندہ با زندہ با دیوی پیر مصویر بسم اللہ الرحمن الرحیم دا ٹول نمک کے احساس و میڈیا والا شکریہ دا کم او سمرا چی دا پاکستان تحریک انصاف مشران ورکران ناغلی دی دا ایس سیبو او دا وابڈا والا اہلکار ٹول شکریہ دا کم نن تا سپتا دا چیزا مونگا دا ساکوٹ یو ساکوٹ ون پیڈر پنو بانے یو پیڈر چا غر زیاد تو ورلوڈو پاگے کے ایم این اے سیبو پاکی دیر خپلا یو محنتو کو آغا پیڈر منظور شو چی پاگے بانے لاغتو 2,29,00,000 روپے راغ لے او دا 15 کلومیٹر لائن دے نو دا غی نم پل خل ساکوٹو پنو بانے مونگا باقیدہ تور بانے نن ابتتاو کلالا چی کم دا ورلوڈ دا مسئلہ واو دا لو ورلوڈ ایشو واو دا پیڈر با زیادترہ چی کل ہم بلوڈ سے واشو نو بیا با ٹرپ کے دو نو دا غی الحمدللہ نن مونگا بازا تور بانے ابتتاو کلالا واغا مونگا سٹارٹ کو انشاءاللہ دا دے فیدہ چی کم دا دے کوفر بدرگی او دا خوش مضاپات سونا ایریا چی دے ٹھولا دا دے پیدی او دوی ما خبر از مونگ دا دا چی مونگا یو بل سیس خون مونگا پلین کردے دے چاگ دا دے چی زمونگا کم بیدلی ڈسٹک نا زمونگ دا رات نا مونگ تر آگلے دا او یا زمونگا بیدلی رات تتلے دا نو پاگی بانیم کار شروع دے دے تیزے سرا پاگی کیسل کیو پیڈر دے چی آگ سیڈ نا جلالہ طرف نا روان دے آگے کی تقریبا سلگ کار پاتے دے چی انشاءاللہ کمپلیٹ شی نو بیا متفقہ طور بانے مونگا دا وابدہ چیف سرداز دا غشوی میٹنگ او بلکہ اگو پا دے بانے پورا ورک کردے دے زمونگا ایسی درگے ایسی مردان او چار سادہ دوی نو دغا کمی بیدلی چی ملکن تر آگلی دا نا آگا با خپل ڈسٹک والا آلتا خپلو کسانو تا ورکی رات والا تا او مونگ با خپل ایجنسی بیدلی چی کم کورو ندی دی تا با مونگا دا دی پیڈر نا بیدلی ورکو چی آگای سر زمونگا یو پیڈر چی کم مونگا نقشہ کتلی دا پاگی کی چی یو ور سر وزیر آباد پیڈر بانے لوڈ بدا غینا چی کم آخوا بیدلی تلی دا آگا با دیوی چی را پا نقشے مطابق چی دا با مونگ کٹکو و دا با مونگا دی سر لینکو او سب انشاءاللہ مونگ بدینو آئندر ٹیم کے چی کم دا ورلوڈ دا مسئلہ دا انشاءاللہ دا با زمونگا ختم شی دا دے سر بلوڈ شیڈنگ ہم ختم شی دا دے سر با دا ٹرانسفارمر چی کم خاص کر ٹرانسفارمر با زیاد سوزیدے ڈیمیج کے دے با آگا ایشو بم ختم شی کم اکثر با مونگ تا دیر زیاد دا غدارات لو چیرا بیدلی دونا حد تک لاد شی چی بیا اکثر پمپونا یا پریجونا غم نچلی گی زیادتر او سوزی انشاءاللہ دے سر با زمونگا کافی حد پورے دا کم مشکلات چی دا ختم شی دا عوامو چی کم مسائل کم مشکلات تی انشاءاللہ مونگ باغی که دا مخی نا زمونگ دا پیل نیو رزن دا کوشش تی چی مونگا کم عوامو سر وادی کردی دی یا کم دا عوامو کمی ستونزی دی باغی که مونگا زیاد نا زیاد کارو کو الحمدللہ آغی که هم یو دام شامل وچی یار دا پیڈر زیادتر رزو بدا ہوئے مچی پا تیر غٹ اختر که دا اختر دره مورز و امونگا پا جلالا پیڈر که ناس ہوتی که اختر امال دا تیر کردی دا دی پیڈر دلاسا انشاءاللہ راتون که چی کم مسئلہ ودا دے فیڈر اگب انشاءاللہ ختم شولا او دیتا با مزید دو جسوم رحم دا دے خواہش ایسا مرگرو یا دا یوالا علاقو چکمے ایشو پاتے دا انشاءاللہ پاگے کی مونگا برپور کوشش کو چی زر نظر مونگا اگم ختمی کو چی خاص کر دا وابدا دا سیڈنکم ایشو دا دا بیدلے انشاءاللہ مونگ پدے کی پورا کوشش کو چی دا مونگ زر نظر ختم الحمدللہ پا شروع نا زبدہوئے مچے ایم این اے صاحب ہم خصوصی شکریہ دا کہ زمونگا بالخطہ سپتا دا چھے دلتا دا سویگیس پمت کے دا سلورنم بو ایرب اربو مختلف ڈسٹرک کے کار شورو دے مونگا الحمدللہ فخر کو دا ایم این اے صاحب پکارونو بانے بیا پوابڈا پمت کے ماں الحمدللہ کافی کارو پا ناغین علاوہ مونگا سنگا دا صبح متعلق چھے سمرا سکیمون دی سمرا کارون دی انشاءاللہ آگے کہ مونگا برپور کوشش کو دیر کافی کارو مو کو انشاءاللہ ہم کوئی آخری میسج دا ورکو چھے را زمونگا خاص کر تحصیل درگے کے ٹولو تدا ہوئی چہرہ اکثر یو خبر کی گی لگا دا ورکر مطالعہ چہرہ نزیراتی او زوڑا ہونے بے مونگا دا یو پاٹے یو
یو په یو کشته کې سوار یو په دې کې زوړ نوی د ایسن دی مونږ ټول یو رونه یو د لاس ګوتی یو زما دا خواست ټولو ته چې مونږ په یو پلیټ فارم به ان شاء الله هر ټیم ولاړی او که د چا کارونه شوی یا پاتی یا یا مونږ ته علم د هغې نشته ان شاء الله په هغې کې مونږ بربور کوشش کوو او ورکر عزت په ان شاء الله په خپل ځای برقرار ساتو هیڅ چاره مونږ ورکر بې عزت نه ورکړو د دې درګې بجلیګرې کم افتتاح چې شو گریډ سټیشن اسکا کوټ د پاره د دې سره به لوډ شیډنګ ډېر زیات کم شي او د عوامو سره چې زموږ پی ٹی آئی تحریک انصاف کمې وعدې کړې او تاسو چې د 15 سالو کم کمپیریزن د دوو دریو کالو سره کوي د هغې نتیجه دا ده چې کم ینګ ټیلنټډ زمونږ ینګ جنریشن ایم پی ایس ایف چې کم راغلی او هغه وعدې نن د ینګ جنریشن په منځ کې ولاړ دی او هغه وعدې الحمدلله ډېر په تیزۍ سره کمپلیټ کیږي کو هغه د کنسټرکشن په کار کې دی کو هغه د لوډ شیډنګ په کار کې دی کو په الیکټریسټی دی کو په ګیس دی کم پایپ لائن څنګه راغلی دا ټولې وعدې چې دي دا سر ته ورسېدي الحمدلله او ډېر غټې مسلې د ټرانسفارمرو او د ستنو ډېر زیاتې حل شوې او گریڈ سټیشن چې کوم شو موجوده ده 15 سال یو غټه کامیابی ده چې په دوو کالو کې ایم پی ایس ایف وکړو نو تنقید بجا تنقید کول چې دار سړی خپل حق دی خو ایم پی ایس ایف چې کم کامیابی سره روان دی او ان شاء الله تعالی زموږ دعاګانې دوی سر دي او د تحریک انصاف هر ورکر چې کمی وادي او کم دغه سټین هغه به ان شاء الله تعالی هغه وادي به سر ته رسي.